السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يوزر به هر کله و تاسو ته په نوی ویډیو نوی ویلوګ کې چینل څوک نه سبسکرایب کو ویډیو لایک کو نن موصل کې روانو کل به طرف ته غدي مو مرګره او مغه سره مو لګ ملاقات هو په لري کې څوک نه یو خستا نظرم مخ ترغلم چې تاسو رغه مو شیر کو او د دې نظرې څوک خل چې کبار دو بیک یوز تقریبا غوته پاتې د دې سنوم دی خیر تاسو ته پرب زبې د دې مخم د دې نوم دی وادي شوکا ډیم کیمرامین بتاستو خو لیفت سایډ باندې بتاستو خاطر شي او به چونکه او به په لړ زیات او سیستم کې برون نشي خو اوس او به هغه شان نه کم شي او به هر حال لغونی مودل شو او منستر کې د وجې کوم نی ویو بتاستو سې کلیر یک دم نشي دی بیا تاسو دې زو کوم نه خوان خسته شو او چونکی تاسو په ساکه دی شي په ټاپ باندې د دې کې یو لجنډا د لګولې سټیئرز باندې تاسو غوړي خطې شو او تاسو په غوړي نه نظر مو کوشش کوو کوي د وخت د غوړي نه ویل چې سم دا کا تیار دی یعنې کې شي کلیر به نه شي خیر تاسو ته بار مو کوشش کوو کوي مو د غوړي نه تاسو مو وی وخت مو سره وشو چونکه تاسو دا کاته شو د انستراکشن دی نو کچوب دي چې ترتلونی او دا شانس کوم دي ځان سره مارو دا کاته تاسو ته منشن کړی الکول میوزیک او ډرنک کیمرا څه کوم یو تاسو نشئ استعمالوي باقی دا سې کوم کاني پینې شان ټینټ وغیرہ دی باندې څه کوم نه دا الاوډ نه دی نو خاویورز تاسو دي نه دین درا کوي شو تقریبا دي نه ډیر خسته لګي ډیر مزه کوي چونکه مو نیم زی ته وته او خپل خو موسم د سیسه بس خاتن سمونه سبغونه نخ کاری دا ډیم خپل ځکم د ډیم نه لاندې ډیم پارک دی خیر ان شاء الله که چا سره بوکاوی ټور د پره یو ویزټ کول شي او د دې نه خستا مزي خسته خاص کر فیملی سره چونکه سړک سره څلور طرف ته کوم دي خستا غرونه مزیدار امید لرم ویورز تاسو ته ما ویډیو ښه لګیدلې چینل کوم دي سبسکرایب کو ویډیو لایک کو ان شاء الله ملي ویګو به په نوې ویډیو کې غټ ټیم پرې دوانو کې میا ساتو السلام علیکم.